अस्सलाम वालेकुम कदरमंद कदन को साबिर जान या ममी सातम चरो जोड़ो खुशहाल भई कदरमंद कदन को रेडियो पाकिस्तान पे खबर सालगिरह दा और रेडियो पाकिस्तान पे खबर द 88 साल शो नने अत अतियामा सालगिरह दा सोना इंतजामात छवि दे अटोल बता तखायमा दन्ना सोना इंतजामात छवि अटोल दर तखायमा और कम कम कसान बराजी सुमरा म्यूजिशियन बराजी और द टूल इंतजामात छिदी नो ददे निगरानी छिदा आगा सैयदा एफ जबार मैडम कड़ीदा दिल से कम मेस प्रोते पदे मेस बांधे बदा खैर सर यो खस्ता हट केक कट की गया अगर मनो दा आगा मेस दे छि पदे बांधे भाई इंशाल्लाह केक प्रोते हो जू दन वर्जू छि दन कम इंतजामात छि कदर मनो दन रवान यू दन ना छिदे नो उस पर गुरु छि यारा कम इंतजामात दन शिवि दी हागा टोल बता उस तखायम हाँ और खैर सारा उस दिल तदा स्टूडियो दा जिस स्टूडियो के बा कम इंतजामात शिवि दा टोल तास तखायम राजा जी कदर मनो दे वक्त के जरूर से दम दल तक कम प्रोग्राम मैनेजरान साहेब बांधी और प्रोग्राम प्रोड्यूसरान साहेब बांधी आगे ठोल दल तरी हबीब से वरा सारा दे हबीब से प्रोग्राम मैनेजर द एफएम 101 सर अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम पर खैर साहब खैर दे जी नंद रेडियो साल गेरा दा दे पर हवाला बांधे बस वाई रेडियो पाकिस्तान पे खबर अत अत यही वक्त के ज्यादा द खैर सारा जी और जमू पे किसी कंदन विश कर हो हां हां सही लगा जम पे किमसे लग दे دغشت خدمات ته صحیح ها نو دا ورځ چراشی نو بس دا ټو سٹاپ یاره خوشاله او ټو سٹاپ صحیح اوسې کوم ټیګر نو را چې دنه راځي نو تر سټیشن ډایریکټر اپو صحیح نو موږ یاره دا راکړ خوشاله شي هم هم یا په جنا کوم خوشاله شو سره سره سم کوم د پروګرام را جوړ کړل ان شاء الله موبایل په جنا او ریکارډینګ کار کې جنا مانم راځي او کیک کټینګ سرمنی شي کیک به ان شاء الله وی خو او دا څه ته 4 منټه دے دیږي ها دی هوې چې ولای شکار کړه دا ها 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 صحیح خوشحال رہتا ہوں جی قدر منو دلتا جمیل بشر سے برا سر ہم موجود دے سر اسلام علیکم وعلیکم السلام سر جی دون انتظامات ہم کڑی دی ریڈیو پاکستان سال گرا دا خیر سر نو دے پہ حق بس وے جی بس ڑم بے ہوتا لا استا کم چ دے دی دون کی دی چکو استا چینل گوری ٹول تو مبارکی جی جی دم گو دی دون کی ٹول پہ خبر سی مبانے پہ لو دی نو دا یو ڈیر ریڈیو ب تاریخ کڑے رکھا ٹورس دے زے کچے تا پاکستان دے جوڑے دو نمک دا سٹیشن چ دے دا زم قائم شے او دا چ دے تاریخی طور بان جتا لو منو دا مخ دا آل انڈیا ریڈیو حصہ صحیح 1947 کی جمہوریت آزادی میں روشن ریڈیو پاکستان چ دے لگا بے چکم در پاکستان دا آزادی اعلان او غم دلته نشو پختو کی صحیح او د دین علاوه چ دینو هر کال چ دې زم چکم ټیلنٹ راځي مو کوم پروګرامونه کړی وی هغه چ دې خپل او ریډون کو سره شیر کاو دې کی چ دې مو کوشش کو چې سمره زمګه کمپیرز دی ار جی اس دی هغه چ دې هغه ته اپریسیشن ملو شي او کوم چ زم غوریدون کی دی چې هغه په پروګرام کې کوم چینجز کول غواړي یا دا چې کوم فرمیشن نه دا یو ځای ورته چې هغه نوم یونیورسټی سټریټجی سیټ کو فل پروګرامونه کې بدلون راول صحیح ډیر میرا وای چې تاسو ګورئ میسیجز دی ډی جی میسیجز وی ټول نو دا تاسو چینل پر ساتل باندې به ضروري ما چې تاسو سره بدلون غواړي ریډیو پاکستان کې پروګرام حواله سره نو ام ممتاز سو ویل شي صحیح او ساډیر مننه است دا ټایم مننه مننه قدر مون دل ته بلوچ سیب را سره هم موجود دی بلوچ سیب السلام علیکم وعلیکم السلام بلوچ سیب چې دی دا د پروگرام منیجر دی جی او بلوچ سیب نن د ریډیو پاکستان سال ګره دا کیا کہیں گے اس کے حوالے سے میں چلو پوچھ تمہیں بتائی سر میں تمام دیکھنے والوں کو اور سننے والوں کو ریڈیو پاکستان پشاور کی جو 88ویں سالگرہ ہے اس کی مبارکباد دیتا ہوں اور مطلب یہ ہے کہ مبارکباد بھی ہے اور ساتھ ساتھ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اس خطے کے باسی ہیں کہ جہاں ہمارا ریڈیو پاکستان پشاور خطے کا قدیم ترین ریڈیو اسٹیشن ہے اور یہاں سے ہمیں اعزاز حاصل ہے قیام پاکستان کا اعلان بھی ہوا اور پھر اس کے بعد جو ریڈیو پاکستان پشاور کی کہانی ہے وہ تو بہت شاندار ہے اور جو موسیقی کے میدان میں کمالات پیدا کیے فنکاروں کو پیدا کیا خیال محمد زرسانگا گلنار گلریز سردار علی ٹکر
और इसी तरह से अहमद खान और किश्वर सुल्तान, माशूक सुल्तान, बहुत सारे नाम हैं इस तरह के जो हिदायतुल्ला, और इसके अलावा रफीक शिनवारी, जावेद अख्तर और भी बहुत सारे नाम हैं अहमद गुल में नहीं आ रहे, लेकिन वो रेडियो पाकिस्तान पिशावर का जो है वो कमाल है। और इसके अलावा जो आर्टिस्ट बरादरी है, अल्लाह मफरत फरमाए, कवि खान मरहूम हमारे रेडियो पाकिस्तान पिशावर का टैलेंट थे, और इसके अलावा जो है फिरदौस जमाल हैं, आगा तालिश हैं, ये वो लोग हैं जिनका जिक्र करके, जिक्र सुन के हमारा सर फख्र से बुलंद हो जाता है। तो इसलिए मैं ये कह रहा था कि रेडियो पाकिस्तान पिशावर एक बहुत ही तारीखी इदारा है, और यहाँ पे काम करते हुए और सामीन रेडियो पाकिस्तान पिशावर के प्रोग्राम सुनते हुए बहुत फख्र महसूस। थैंक यू सर, तो आज यादगार दिन है। थैंक यू सर, थैंक यू। मच चान दकड़ा कड़े दा और चाना खबर इस दकड़े दे रेडियो ड्रामा के डेलाक सिंह शेष पास सिंह दादा मोहसाद दे गुलाम महमूद शहाब से लाला। अस्सलाम वालेकुम। وعلیکم السلام سړی مشیر ته وایو ډیر مننه لالا خوشاله راته سینند ریډیو سالګرا ده نو د ریډیو په اهمیت باندې یو څو خبره تاسو نو بیا اهمیت خو به زه ته وایم کنه چې کله د ریډیو سالګرې نو داسې مونږ ته محسوسیږي لکه چې زمونږ په کور کې خپل سالګرې وا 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 زمونږ د بچو سالګرې دومره ته مونږ خوشحالي ګو دومره ته انتظار کو ډیر ډیټیل کې بنوزو ریډیو پاکستان پہ خور بواخلو چې کم په د پاکستان د آزادۍ نه مخ کې په وجود کې راغلی و په 1915 کې تقریبا او د دې اته اتیا مسالګرا روانه ده نن منظرې شي نو ریډیو پاکستان په برصغیر کې یو خپل خاص اهمیت لري، یو خاص تاریخ لري، او بیا موږ ریډیو پاکستان پہ خور لپه دې داد ورکو چې که جنگ وي که امن وي په دې کې خپل کردار ریډیو پاکستان پہ خور همیشه تر سره کړی دی او ښه په جذباتو سره، ښه په محنت سره دغې نه علاوه دا د خو تاریخي دغه دا دی چې ریډیو پاکستان نه په پښتو کې پاکستان د ازادۍ اعلان هم شوی چې ریډیو پاکستان پېښور پاکستان ریډیو پاکستان ریډیو پاکستان بس د دې نه لویه خبره نوره څه کېدی شي ډېره مننه خوشحاله راته ډېره مننه یو شخصیت رانه پاتې چې نوم یې دی لالا غدې راغې السلام علیکم لالا څنګه یې لالا داسې کار دی چې نن د ریډیو پاکستان سالګرا ده مل په دې حق له تاسو سره خبرونه کوم دا کېدی نشي نو څه به ویل غواړي ټول مخ کې تاسو ټولو ته ټول مینوالو ته د ریډیو پاکستان په خبر 88 انیورسری صحیح مبارک دی وی ډیره مهرباني خوشاله ډیر تاریخي روز دی هغه روز ته په دې روز باندې په 6 مارچ باندې زموږ د ریډیو پاکستان بنا شو یا جوړ شو صحیح او تاریخي حواله باندې کوم وريدي اصل کې دنه صحیح نور ملګرو سره صحیح بلوچ سی وو حبیب سی وو جمیل سی وو هغه یې چا په تاریخ باندې خبرو کا چا د په اهمیت باندې خبرو کا خو صابر جان زما تاسو سره خبر کوم لک شانتي پټي غونتي یو ډیفرنٹ ټاپک باندې جی جی هغه د ریډیو پاکستان کردار د وړو کې جبو په پرمختګ کې سپاتې شوې دي صحیح وړو کې جبې ګور زموږ قومي جبه خو پاکستاني پاکستانيان اردو زموږ قومي جبه ده کنه صحیح خو ور سره کله مونږ ګورو زموږ چې کم صوبایي جبه ده پښتو ده صحیح بیا علاقائی وڑکی جبی نورم دی پاغ کی ہنکوش ہو پاغ کی گوجیر شوا پاغ کی چترالیش ہوا پاغ کی یدغار شوا پاغ کی جناب علی استاسو شیخوار شو دا آغ جبی دی چیزی دی جبو پر مختک کی ریڈیو پاکستان یو کلیدی کردار ادا کرے دی کتا سو خوار جبو گور دا خوار جبی پروگرام دی زینا نشر کی گی ہم دا خشانتی نور جبو پروگرامونا ہم دا ریڈیو پاکستان نشر کی گی دا غوی پر مختک دا پر ریڈیو پاکستان خپل کردار ډیر احسن طریقې باندې لوبي یو ځل بیا تاسو ټول ته د ریډیو پاکستان د کلیزا مبارک ډیر جی خضرمنو څنګه چې تاسو ته پته دلته د ریډیو پاکستان سالګرا ده او سیدا عفت جبار میډم چې ده د ریډیو پاکستان سټیشن ډایرکټر ده هغه نه د دې مبارک نن تاسو کوم السلام علیکم میم وعلیکم السلام میم آج ریڈیو پاکستان کا سالگرہ ہے یہ ساری کوششیں آپ کر رہی ہیں کیا کہیں گے ریڈیو پاکستان کے حوالے سے
دیکھیں جس طرح سے ہم تیاری کر رہے ہیں اسے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ریڈیو پاکستان پشاور اپنی تمام تقریبات کو بہت خوبصورت انداز میں پیش کرتا ہے, اور پھر یہ تو ریڈیو کی سالگرہ ہے اور وہ بھی 88 سالگرہ. اس کے لیے ہم نے خصوصی اہتمام کیا ہے, ابھی بھی تیاریاں مکمل ہونے کے قریب ہیں, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا تمام اسٹاف کام کر رہا ہے اور ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے ہمارے پروگرام اسٹاف, باقی ایڈمنسٹریشن, تمام لوگ لگے ہوئے ہیں. حبیب النبی صاحب بھی اپنی پوری کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, اور ہم سب لوگ چاہتے ہیں کہ ریڈیو پاکستان کی اس اینیورسری کو یادگار بنائیں, اور بحیثیت اسٹیشن ڈائریکٹر میری پوری کوشش ہے کہ میں اپنے مہمانوں کو بہت اچھے طریقے سے ویلکم کروں اور اپنی اس تقریب کو یادگار بناؤں. میم یہ بتائیں کہ آج پروگرام میں کیا کیا ہوگا, میوزک ہے؟ جی جی, آج کے پروگرام میں بہت ساری چیزیں ہیں, ہمارے بہت سے مہمان آ رہے ہیں جس میں وزرا بھی ہیں, اس کے علاوہ آرٹسٹ بھی ہیں اور دیگر شعبوں کے سربراہان, وہ بھی وائس چانسلر وغیرہ, یہ تمام لوگ انشاءاللہ ہمارے مہمان ہوں گے. اور پروگرام میں ریڈیو پاکستان کی ہسٹری کے حوالے سے بتایا جائے گا, ریڈیو پاکستان پشاور کی تاریخی ہسٹری جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے, اس کے بارے میں ہماری ویڈیو پیکیجز ہیں وہ بھی آپ دیکھیں گے انشاء اللہ تعالیٰ, وہ سامعین کو ہم دکھائیں گے, اور اس کے علاوہ ڈائریکٹر جنرل کا ویڈیو میسج بھی وہ آن ایئر ہوگا, اور حاضرین اور سامعین دونوں کے لیے ان کا میسج ہوگا. اس کے علاوہ میوزک کا بھی ہم نے اہتمام کیا ہے, ہمارے وہ سامعین جو مستقل ریڈیو پاکستان پشاور کو سنتے ہیں, اس کو پسند کرتے ہیں, ان کو بھی ہم نے مدعو کیا ہے, اور آن لائن بھی صبح سے ہم یہ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری کیک کٹنگ سیریمنی ہوگی, جب ہمارے چیف گیسٹ آئیں گے تو ہم کیک کٹنگ سیریمنی ہوگی, ساتھ موسم بہار کی شجرکاری کا آغاز بھی ہوگا پودا لگا کے, اور میرا تمام اسٹاف اس وقت بڑا مصروف ہے, باقی تفصیلات آپ کو میں بعد میں بتاؤں گی, تھینک یو, ابھی مجھے کام کرنا ہے, اوکے اوکے میم, تھینک یو, آپ سے بات ہو, تھینک یو, بڑی مہربانی میم, بڑی مہربانی.